هر بچیا نامخ دی ولی داسې را زړن کړي چې چاولی دی تاسو په دنه کې چې سغم کې کړيږي قربان دا د پلار په غم کې جړيږي دا زما خوشحالي چرته کتی شي الله یې نه کې تاسو غم نه سي زه وای د بابا په غم کې جړم الله دې وی لوی ژوند ورکي لوی ژوند الله دې کې په دې لوی ژوند کې چې کوم وخت پاتې دي چې تا په کې پیژنې ستا وړ په لخم داسې تیر شو تاسو هر ودا خبرې ولې کوي څومره خدای زما بابا او ډیر خدای عملی ژوند کې او په خبرو کې ټول عمر زما نور په خبرو دوکا کړی دا ځکه مکلو چې ته په خبرو کې راغلم مخ په چې ته خلکو غونته کې نه دی دومره هر څه کوي بابا تاسو لا مونږ ټول لا اے کا چمنګم چته په دریاب کې ټوپ پاله وی افسوس هغه کومل سره اکړی دی نه په دی وځه راګړی چې زمو خلا بندې مونږ سره سدي نه بینک شته نه بیلنس شته هم دغه څه وخت دیرو شاینا خیر خودی کنه ما بار هغه ډاکټر وکړه دا می طبیعت ٹھیک ته امی دې ٹھیک ٹھاک دا تا وګوره کنه سمو ګډه باندې سچر شوه دې ځان له لاس زخمی کړې دې مړ زکو دې وی رولم ما خو چې جوړ پامي باندې څه چالو شو تمره دې څه پریشان کړم چې نشم ویلې دې تا امی زخ پرې کم دې ته پری لاره کې چې یو ځناور هم زخمي پروتي کنه نو خلک یې تپوس کوي او بیا بیا ته دې موږ سره دومره کلونه تیر شو ته دې نه زیات خو بهر چې هغه څوکیداران په گیټ ولاړ دي تا هغوی خیال ساتي هغوی زموږ څوکیداران دي